یو کس تپوس کې چې یو سړی تقریبا 15-16 کاله بیمارو او آخري 2 کالو کې ډیر خراب وو. اوس داغه د روزو د مزونو څه حکم دی؟ نو داغه د روزو او د مزونو فدیه ورکول پکار دي. خو هغه د پاره 2 شرط دي فدیه ورکول واجب دي، او که هغه 2 شرط نه نو بیا فدیه ورکول واجب نه دي، بیا بهتره ده چې ورکي. هغه 2 شرطونه سړي چې کوم صورت کې فدیه ورکول واجب دي، یو دا چې هغه وصیت کړی چې په ما باندې دومره مزونه دي او روزو دي، ګوره د دې فدیه ورکي خپل وارثانو ته، وایي مثلا بچو ته. او دویم دا چې هغه دومره مال پرېښی چې د هغې په 3مه برخه کې هغه وصیت د ده نافظېدی شي. که دا 2 شرطونه وو خو بیا په دې وصیت عمل کول واجب دي، او که نو واجب نه دي، لیکن اوس هم بهتر ده چې د هغه اولاد کې څوک لوري یا زوی یا هر څوک چې وي وارثانو کې، هغه د دې پلار یا د خپل مورث د مزونو او د روزو فدیه ورکړي. او هغه فدیه چې کوم دی نو د یو روزې په بدل کې د سرسایې په مقدار ده، او د یو مز په بدل کې د سرسایې په مقدار ده، چې څومره پاتې د هغې حساب دی ولګي مسکینانو ته دی ورکړي.